بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو. زما دغه لیکچر چې دا ته میډیول لومړی لیسن اړوند او موضوع ده رو سیټ فنکشنز. دوستانو رو سیټ فنکشنز که څه هم د کورس برخه نه ده خو بیا هم مونږ باید پرې پوه شو چې دا څه شی ده او ان شاء الله کله چې دا کورس بشپړ شي بیا به مونږ په رو سیټ فنکشنز باندې تفصیلی ویډیوز جوړ کړو او تاسو ته به وسپارو. دوستانو رو سیټ فنکشنز چې کوم دي دا لرې پروت یا په موجوده اس کیو ایل سرور کې ډیټا سورس چې کوم دا یعنی ډیټا بیسونه چې کوم دي هغه کویری کوي. کله چې دغه ډیټا بیس کویریز کړل هغوی باندې کار وکړه بیا موږ ته ریټرن کې یا آوټپوټ کې یو آبجیکټ راکوي. هغه آبجیکټ بیا موږ کولی شو چې په ټي اس کیو ایل سټیټمنټ کې ټیبل یا ویو په څیر یې وکاروو. یعنی رو سیټ فنکشن چې کوم دي هغه ډیټا سورس چې کوم دا هغه کویری کوي او موږ ته آوټپوټ په شکل کې آبجیکټ راکوي او دغه آبجیکټ بیا موږ کولی شو چې ټیبل یا ویو په څیر یې په ټي اس کیو ایل سټیټمنټ کې وکاروو. د دوی مثالونو څخه دلته ما درې راوړي دي چې هغه اوپن ډیټا سورس ده، اوپن کویری ده، اوپن رو سیټ ده او څلورمې همداسې اوپن ایکس ام ایل ده. دوستانو دغه اوس موږ د نن ورځې لیکچر موضوع تر بل لیکچر پورې په لوی چیختن سپارم. الله مو مل شه.